السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه هیله لرم چې تاسو به ټول ښه او خوشاله بیاست. ګران وروڼه، دا د اډاب شاپ څلورم ویډیو ده. ټولو مخکتیز مې چینل نه سبسکرایب کړی، سبسکرایب یې کړئ، لایک یې کړئ، او دا ویډیو د نور دوستانو سره هم شیر کړئ. سره سره دا بیل آیکن ونه کلیک وکړئ چې زموږ نورې ښې ښې ویډیو ترتی پورې په اسانۍ سره در ورسیږي. نو راځو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کړو. ګران مې راځو اډاب شاپ، اډاب شاپ چې رالو نو ګران ورونه مې راځو چې ښه خو او تصویر خو او فن او فن درال بیا کمپیوټر خلاصو. ګران ورونه کمپیوټر کې مو چی ریشته ای کې سی ار ځګه چې نه پرتی ته ما ځګه کې چې ښه راوا بیا خې نو دا ما راوا سي. ګران ورز ما سره نو ګران داز ما سره تصویر دی ما سره اولار چې شادي پاتیر وډو کې مجدا وای. نو ګران مې سره چې شادي کیوک سلیکشن، کیوک سلیکشن څه کار کوي؟ ګران ورونو ستاسو سره سلیکشن زر کوي، یعنی کې لاسو ټول یا په میګنیټیک لاسو ټول باندې کوي، لا په پولیګنل لاسو ټول باندې څه کم کار کوي، داغه شدې زر کار در کوي، یعنی کې د زر سلیکټ ستاسو مرزو مشیش کو دا سلیکشن کو. ګران تي کته شي دا 2000 زر سلیکټي نو دا چې مسر چې شو دا ګران ورونو ستاسو سره چې شو سلیکټ اسلو خالي دا منفي لراسي کار ځګه راغلم منفي منفي کی ګران د دېسا جمع کوي میر دایکی جمع کوي مازی زه دایکی جمع کوم. اما چشکی کی جمع مکی زه برته چشکم دایڅه منفي کوم. نو ګران زه خالی اولار د دې کار درشم یا بعد کې به موږ دا ټولونه شپر ش انداز باندې به استعمال کو. ګران ورونو دا ټولونه ما جوړل سي بیا پر هر شي دا ټول جلا جلا در استعمالو. ما ګران ورونو یعنی کې پدې کې بیا موږ چوران سپاکو چوران لو راړو یعنی کې پروځي کې سبل ځګي باندې جوړو. ما ګران ورونو اول ارم دا ټولو باندې سر خلاصو دا از موږ سره دي سایز یعنی کې دي سایز څه غواړي غټوي سي کښنې کوي سي ته ګور. ګران ورونو هر څه نه غټوي سي دي خپل سایز کښنې کوي او غټي در سیمپل لیئرز اټو انهانس دا ګران ورونو هغه دی. ګران ورونو بیا موږ سره چی شادي کنټرول شفټ آی په ځای ته چیش کوسی یعنی کې انورت سلیکشن دا سلیکشن ته خالي چیش کوسی وسه بیک ګراوند سلیکټ ته کې ته خالي کنټرول شفټ آی کې سسر بچی سلیکټ سی دا تصویر. ګران ته کې ته سم سره دا تصویر شو په اسانی سره سلیکټ شو خالي به تی چیش پر کنټرول شفټ آی. نو ګران بیا موږ سره چی شادي ریفاین ایچ کتی دغه پیدر پر استعمالو. ګران ور خالي به پیدر پر استعمال کوي پیدر چار سو نتی پر استعمالوي. ګران ورونو بیا وی چاته پتم نه لګیږي چې دا ګرسه یعنی کې کټکړې دي کنه سموت بارډر او سموت وای سه. ګران ورونو موږ سره دا سموت دی بیا ریډیوس. ګران ورونو دا ګرد دا غره کم اپشنان دي پر دا بارډر باندې استعمالیږي چې کته سه. ګران کنټراست رزم کنټراست یو چې کوم کوم. ګران ورونو نو کنټراست پر کم کی شفټ ایچ دا غره کم ګرد ګران ورونو دا 25 سمجه پر دا بارډر باندې ستا چې کم چشکړې سلیکټ کړې دي. ګران ورونو مجه اوکی کو دا زموږ د تصویر چشتو سلیکټ شو یعنی کدا په خپل شپاندا سره سلیکټ کی امید دا چشکو دی وځي کې سب بلځي تړو چې کته چې کران ورونو موندا دی کنټرول زد. نو کمر څو نتیور کول هغه نه باور کی زبرت کنټرول ډی پروم چې کنټرول ډی مکی کران خپل حالت لرالي زموږ سره چې شادي میجیک وان ټو. ګران ورونو دا یو رقم رنگ سلیکټ زموږ سره یو رقم رنگ چې دی هغه ساسر چشکی سلیکټ دا زرغون دی. ګران ورونو ساسر چشکی سلیکټ کی دا بل زرغون ساسر سلیکټ کی بل زرغون ساسر چشکی یو رقم رنگ سلیکټ دی. نو تر ازم کوم جمع پرول ګران ورونو دا بم سلیکټ سی او نور بم تر سلیکټ سی دا وسر سلیکټ کوم دا وسر سلیکټ کوم دا شین وسر سلیکټ کوم. ګران ورونو یعنی کې یو رقم دا رنگ ساسر چشکی سلیکټ دی. نو ګران ټیک ته دا تور زیاتو دا تور ساسر سلیکټ کی بیا مم پی دی ګران زدا چې کوم دا جن ختمو مده رنگ دا جن ختمو مده دا جن ختمو مده. نو ګران دا رنگ ما سر چې کی دا ګرد ختمې دا ما چې کوم سلیکټ کړی بیا دا ځګې دا وای دا ځګې پاته ک نور ګرد ان سلیکټ ک. نو دا دی ګران سر چې کی دا سر چې کی یعنی کې دا خپل سلیکشن در تکي اغه سلیکشن چې یو رنگ یو رقم رنگ کی ګران ورونو بیا مې سر چې راځي ټولرنس ټولرنس کی څه کار کی ګران ورونو دا یعنی کې زیات کی نو تی چې چیرم سو کوم زه. ګران ورونو بیا تاسو سره چشکی یعنی کی تیز یعنی کی زیات سلیکشن کی نو دا چا رقم رنگي بیا تاسو سره یو رقم رنگ چشکی سلیکټي کنټرول ډي بیا زه راځم دا خالي د مخ رنگ چار ځګي دا تاسو سره چشکی سلیکټي. ګران ورونو بیا موږ سره چې شادي
بیشتان سلیکټ هم چې د بیشتان رقم رنگ ارزاګي ست سرچش کې سلیکټ یې نو ګرانو دا چې ټولرنس ورزيات کې بیا ست چې دا رنگ ارزاګي ست سرچش کې سلیکټ یې کنټرول ډي ما کنټرول ډي کې ګرانو رونو نو ټول مخکې دې چینل نه زړه کړ سبسکرایب یې کړئ لایک یې کړئ دا ویډیو د نور دوستان سره هم شیر کړئ نو ګرانو دا چې ټول لا پاتې دا به مش په مخته ویډیو کې وای نو دا مې نو ویمره ته پاتې نو ګرانو رونو بیا چې دا ټولونه ختم سي نو موږ به دې خپل کارونه هر شی به موږ پر استعمال کو په دات شویرانو باندې پر کارونه به جوړ کو ګران ورونو ما دا ټولونه تر داسګي پر ختم شي یعنی کی دا ګرد ټولونه ختم شي موږ سره موږ به بیا خپل د دې خپل جلا کارونه وایو نو د خدای په امان.